وكان اخذ نوم ده مع خبزاوي لما عملوا على مع شمالي لكم قول على شمالي ده سأل لي سخوت كشي يا اخوة مع شمال جاي يا اخفلو تنجم يا اخوة دون اقراني ده اخير من قتل تلاشو كي بوليس تلاشو هاي كوتا بوركي اسم لارو جل سما بيسالانا كي بوليس سام كيس نوي اخير زكو خالا عشو بزو بخبل جوان تنجر آخلي ما ايو نای خدا کا سب دینم گا غریبانه مو چادر پیسه درې کال شي زما خان په جیل کې او موږ دغه کا به استری او دغه کا کله یو لو کلو کله کړه له خیر زکات کړه کوي بس کله یو راکې کله بل له خیر په زکات دغه ستری او صبرو دې نه پس نه ما هو څه شو غوړې نه پس څوک زما وای زه په دې وجه خو څه شو نه ما پس شو زه نه ما شو ما دې زې په بیا څه کوي نه نه ما شو ما نه چل نه راځي خپل هغه مې خپل ژوند نور نه پکا خدا دې ماشوم ما چل نه راشي دې سره د سکو باندې مې سین لم نړ کې ځان مې رکیږي خدا مې اولاد دې دې مې نړ کېږي دې سره د سکو ما د پچو مرنه مې تقریبا سونه السلام علیکم ناظرین زیم واجد الله تاسو کولای زما یوټیوب او فیسبوک چینل امید لرم چې خبره او جون به مختریږي سرنګ چې تاسو نه نن سبا زیات تر پولیټیکل ویډیو جوړوم خنن در سره یو داسې درناک کہانی شیر کوم چې د دې تعلق د راولپنڈی اسلام آباد سره ده د کہانی دا کوم سټوري چې کوم د راولپنڈی اسلام آباد سره ده خدا کوم زنانه چې تاسو زما خواته ویني د دې تعلق د نوخار سره ده د دې سره چې په پنده کې کوم فراډ شوی ده هغه حواله سره د دېنو تاسو کو چې دا د دې سره څه قسم فراډ شوی ده بیا د خاون سره څنګه شوی ده او بیا آیا د پښتنو سره دومره ظلم ولې کیږي بیا دلته کوم تانی سره د دې تعلق ده په څه طریقې باندې د دې خاون چې کوم دریو کال نه تقریبا په جیل کې بیا د کور د حالات د دې څنګه چلیږي دا ټوټل معلومات د دې نه کوم اما خاون داسې غیر شوی درې کال شو دلته زم راځم او کوم بلوس نوم نه کنه یو کله خنه نوم نه ما خبر نه وي ما وره وره ما شو مزي کوم کول را شو ما یو فلو وره نه ده نه نه په کوم نه نه را دي زه به نه خوند کوشه کوشه جو مو کو خو زم نه جو ګور کوم بلوس نه نه لا شو نه لا دا خد پراډو ګور ما غو نه زه مزدور کوي کله یو ځای کله بل ته دلته کیس دغه نصیر دغه کیس واچولم دی پنده کې چې ته بلستر کولو مالتی مو هغه ول ماشوم را وسو مونږ سره خبر نو یو چې ول ماشوم را وسو دا کسې وسه کینو لیدا سوق دی دا می وای ما ترور زوی دی دا می وای دا ترور زوی دی یو او ل ویخه هغه کوي کې ناسو جوس مو تاسو کولو بس هغه لاړو ته چې هغه لاړو پس یپ تاسو پولیس راغو دی ګیر کو یو دا ول زما کسور سي وای تا دا کسې ماشوم راغلې دی دی نه خبر نه تر دې ما ماشوم راغله دی ما کسر سر یو میاشت بغیر تانه کې ځان تپوس کوم چې یو ورځ څوک تانه کې بغیر څنګه تیری او د یو میاش بغیر پرچې ته لکه چې کله بیا په پولیس زور راغو مونږه د زور راړو مونږ له دقیقه دقیقه دی چې مونږ شل لکه روپیا راکې زه په دې پرچانه کټ کوم دا څه بدی دا کسې پرې دم دا دې اعلی د پولیس تی چې بغیر یو میاش نه بغیر دی په تانه کې یو پرچې په دنه وکټ دا کم انصاف دی چې بغیر پرچې نه انسان پمبر جوړ کی دا کوم تاڼه کم ځای دا شو دا نصیر آباد کې تاڼه وا دي تاڼه وځه ولا سو پیری راغ ما مینه زیارو کو پیسې به واغ شي ملاقات به کو پیسې به نه واغ شي ډوډۍ به نه ورکول د سر دي زرو په دغه دی واغ شي پولیس ته پخپل واغ شي بیا چې زه ولې مال هغه پیسې را کړم ما شمال مال خانوي واته یو سوال مال وی وي نشته پیسې وي نشته وي دمغه پیسې بیا مون کور شو دوه موبایل نه ورسریو یو موبایل ورسریو اغه پولیس بابا یې کیچول پای کې ریکارډینګ نو د پولیس اچول به دوی موبایل غوښته په موبایل باندې د خبرې د په سیم باندې خبر نشي وي او د په موبایل خبر شو پسې می خبرې نشي وي پسې می به خبر نشي او موبایل ته واغ شو موبایل کو خرڅ سپار اغل خو د خځو د پولیس سلا به د وی پیسې بوالو یی سړینا دا خد دې دې پی جن په پندې کې اوسې کې کشتیا بعد ورې دې کې اوسېږي پښتانه پنجابي هم ګپی جن هم ګدا یو زیو دا بل زیرا پی جنوینا بس از وی راغو به دغه دوی د خسې لو با کو زول وای چې ته دی لو وای چې ته دی پولیس لو وای چې ته دغه لا اغوا کړې موزه بل زیل اړو لما ته په ټلیفون وی چې بل زیل دروغ چې بل زیل اړو لم دا دغه لا یو او دا خسې سنوم نه نه سې دغه انیسا
دا ټول دا پلس سره میروز دا درو سالور کسان سره کوم ملو د چې دا وځي داس کارونه خلکو نه پیسې خلکو خو موږ له غریبانو پیښ شو د موږ سره پیسې شتنه درې کال شو زما خاون جیل کې زما ملاقات تلاله شم پیسې نه دا یو بل نه خل ما شومان را ده کسي سخيري دکاندار مړه قرض سودا نه را کوي ما شومان دا کسي کې جاړ را له پکور کې نه یو باندې جټکا بل دغه نه جوړه په ما خپل دماغ می کار پرې کله سیل لازم کا دماغ می بيخي کار پرې بس مینټل کې بس نه غون دا سال نه سخوت کشه یه خواه ماشو من جایی یه وقت بلا دنگم یه خواه دون گرانی دا آخر من گچر تلاشو که پولیس تلاشو های کوتا بوره کیس ملارو جر سم بیسلا نکای پولیس سم کس سنه وی آخر زکم خواه آشو زو بخ پل جون تنگ را غلی و آسنگ جون مده که پولیس لزر پولیس را حلا واکه درالا بارنگی مراد غریب سوکا وری نه نه زه چې خلکو سره پیسې دایر څوک نه خو چې غریب نه یې له څوک هم څه نه وایي نو پولیس لازم نو پولیس مقابله نه اوري ریشا چین او هغه خلک بند کړي هغه داسې د دغه کې او چې دروغ نو هغه نن سبا چا سره پیسې کتلو کې هغه یې هغه په پیسو روزي نو دوست ما تاسو دا تاسو کوم جل ماشوم خلک په لز زره واکه یو په سو لکه واکه په لز روپې خلک ماشوم غم د ایزي په پیسې په دوه په هغه تاسو تاسو کوم چې یو ماشوم تا واقعی نو خلک څنګه بوزي خلک په موټر سایکل په رضا سرا کې نه او په رضا سالې بار کې او بیا ماخه ماشوم کور ته او بیا هغه په اوټو لکه ګرځي هغه ټول غوایان یو لږ غوایان په جز لپیو شو په کچورو کې وای واپ او سیل چې کم دی شو هغه تصویران رو وتل دې کم دی کې دغه شو هغه تصویران رو وتل او بیا هم کې دغه جز داسې کار کو داسې کو تصویران ول رو وتل چې دې دي کې سیل کړي دې دي کې او تاسو ته تاسو کو چې پلس 1000 روپیا ماشوم هغه واقعي او هغه بیا په خپل یو سړی سره په موټر سایکل کینی او هغه بیا په خپل خپل زیل دې یو لاسو کاسا یو لاسو یا ول سوقال ول ابتما سو وچ دوره ماشوم لا بیا دنه سبا د دوره ماشوم لم پته لیک اغه څنګه اغه په موټر سایکل کې نه واقع یو بوزي پینزل لسکالو دا غالب چې کمیا واکړ دا غ پینزل لسکالو عمر دا چا واکړ دا رکشه ولا سوق دا چې د رکشه ولا کاسه یاو دا سوق دا هم نه پیژنو دا هم سوق ته یو دا رکشه ولا څنګه خاونه به څنګه راوستو دا نه خاوند دا بس لار ولا ولا هغه کو دل چته به سره لیدل را کتل مونږ خو دې شته نه چته باغ لیدل کتل او چته به ولا دا سوق ته دا مې تر ورځو یی دي او ما بچی دې سمره دي سالور بچی می دی سالور بچی می یو جټکی بیمار دی علاج ولا کوم چې علاج ولا پرې دم بس جټکا په راځي ډاکټر وي اته کال علاج کوم دي نصیب خپل لکه بد شو کوم بس نشو پیسې را سر نشته دا یو باندې دی علاج په پوه دی وینه په خلو په پوه دی وینه راځي کا قبل دې تعلیمونه سکولونه ار صدا کسي شو یو لمس دا کسي واړو کې ماشوم دي ور ولا خلکو نه ټوله کوم نو هغه وو ټاکي نو هغه بیا خرسي کله یو را کوي کله بل را کوي زه ته اختیار راغم ستونه ګرانی ده سب نو پولیس اوري نو مجز اوري اوس اپور مکه دي اپور رسول الله نو تاسو طاقت شته چې کیس خو چلو نو مجز سم پیسې لکه دا څنګه جج چې دونه دوايان نه بغیر هم دوه ثبتون نه بغیر هم ته بیا دونه کس کو دي زموږ دا خبري نه اوري دا څنګه خو درانه شل لک روپیه غواړي شل لک روپیه راکنه له دې اخته ها وای شل لک روپیه راکرو غو شستا خان بازار اخلاص کما ول خپل ځای په یاد شل پیری ول زم ما هم دې ما شومان لوګا ما شل لک روپیه نشته زه غریب یم وای زه ستا غریب ته نه منم بس مالوي پیسې راکوي سړی والا جب تپوس کو اسونه پور راغی سره پلس منټ ته تیر کولس منټه پس دی وته نو پچسو کا واکه نو انسان سره لس منټه تیر او سار بوتل او ماخام پټول تصویران نو تی چې دی کم ځکه غر زیدل دی کم ځکه هوټل کې خوراکونه کړی دی غټول سره غوایا نه شی ولا بوتل او صاحب خاوني ور واړول دار سو ها دا د بوتل خدا دی خو سره ملاو خو چې ما خاوني ګر کو دارش کې ولا نو ګر کړ نو موږ له پولیس دا لالچ را کوتا سو دارش کې ولا راوري تا خاون برو زموږ غو لارش کې ولا را ګر کو مو بوتل نه نه باوجود هم پاګه کې دوه خدونو دواړه پدې اوس خلک و چې دا خزه دارش کې ولا یو بل سره ملاو چې دنه پیسې والو نو موږ غریبانو مو سدونه پیسې کم دی دا خزه دا د دې دا کسب دی خزه دا کارونه کوي نای خدا کا سب دینم گا غریبانم چا دور پیسن درې کال شي زما خان پجیل کې او موږ دا کا سب استری او دا کا سب کار یو لو کړو کور دا خرچې څنګه وچلولې بس خلک را خیر زکات را کوي بس کله یو را کوي کله بل را خیر په زکات د خپل تیرې او سبورو دینه پس نه چلور شو نه کول شو بس منو خان تر روزانه پندای تر راځي د تاریخ لنده سګي نو بس کله یو نه غواړو کله بل خیر غواړو نو سبا کوي کله یو نه غواړو کله بل نه غواړو بس کو سوک مو داړ یو سوک را کوي بس هغه مخکې خامن مزدوري کوره مونږ به ساتلو هغه به راله راوړه مونږ به ساتلو زه هغه جلل اوس مونږ له سوق دي کلي ورونه د خپل کورونه خپل مزدوري یاري کوي اي خپل کسب کوي هغه مونږ لا راکي د خاون نه مشتای مر پسې رالو خو وي کیس د کسې دی وي سوق اي په پسې راغلار وي مونږ کیس وي غوي چې نه دغه وي سوق
وس که تاسو څوک مدد کول غواړي، څوک وکیل وي یا څوک نو تاسو به څنګه رابطه کوئ؟ تا به کوم ځای کې ګوري؟ یا خاوند دې په کومه جیل کې دی، په کوم ځای کې وکیل؟ زما خاوند په دغه کې په اډیاله کې پروت دی او کیس مو په های کورټ کې چلیږي. په که ما سره څوک مدد غواړي زه بیا ډېر هم دواګانې به وله کوم. څنګه د روپو والا سره مدد کول که وکی د روپو په شکل کې یا د زوی د خاوند دې راخلاص شي؟ زه یم چې زما د خاوند راخلاص شي بس دا هغه چې دی موږ له مزدوري کوي دی موږ له راکوي بس د خاوند یم چې راخلاص مې شي. دا غواړم چې دا خاور مې راخلاص شي. او دې مې علاوه دې نور څه په زړه باندې داسې خواهش شته د خاوند را دغه نه ستو نه علاوه؟ بس دا خواهش مې چې خدای را له کور راکړي نو. او تر کومې پورې چې دا خاوند نه راوځي اوس په خدای نه خواسته دې باندې ټیم ډېر ولګي نو څنګه سره کوم مزید به خپل ژوند څنګه تېره څه طریقه کار دی؟ بس ما خو درې کاله پورې دونه مې بس برداشت وکړه بس نو راکې برداشت اوسو پرې مې د خودکشي اراده مو کړه. خودکشي اراده نه شو چې ماشومان له ګورم یم زما نه پس به دی سوی پلار یې جیل له لاړو او که ما خودکشي وکړه نو دی به څوک ذمه واري زه په دې وجه خودکشي نه واپس شم چې دا ماشومان چې دی به بیا څه کوي د دې ماشومانو چل نه راځي خپل خو مې خپل ژوند نور نه یې پکار خو د دې ماشومانو چل نه راشي دی سره به زه څه کوم دی مې سین لم نړ کېږي ځان مې رکېږي خو دا مې اولاد دی دی مې نړ کېږي دا زه څه کوم د بچو عمرونه به تقریبا څونه وي؟ دې مې چې دی هغه دغه اتو کالو به یو اتو نهو کالو به یو ورپسې لور مې د شپږو کالو ده بل زوی مې د درېو کالو دی او دا زوی مې د پنځو کالو دی. نو بچی چې نختر او مختر کې داسې غواړي چې مونږ ته جامې په کار دي هي چې خو شي ما غي جاري هي دا مې ویل دا ویل دا مې مغه به کې خو دې ولا لراګي زه غواړم نختر دې شي نو په جړانو ام په جړا دې شي نو وای مونږ چې نختر شي نو وای بلا مونږ لکه یړې مونږ له جامې وزه غجون دي نو خدای ته رہی نو خاون چې مخکې جیل نه بار ونه تاسو پینډای کې بات کړي کې بنو خار مونږه نو خار کې پینډای هم چاته پستر ګو په غونډه مو چاته ډیا لیک دی نه مو چاته پینډای لیدو نه مو چاته کچرې دی خاون دلا سم ټکر پټکر سو مو دی دو او بیا هم پولیس لم لاړ ولا و او مینا دونو نو پولیس مو کوي اوسله پیسې رانه خو را لوي زغه خیر زکات رانه خو را لوي زکه تک شروع لا شو تر الله وکیل اخم جد له مقاله جد په کاغذونه رسول ججم سین انصاف نه کوي دا دریم کار دا څنګه جج چې د انصاف دی کې انصاف نشته چې دا کاغذونه ګور په د گوايان تیر شو ته دوم را ډیر اسو کرا دی نه باوجود د پنځه ویش کاله نو دې چې دا کارونه خرته نه خو دې مخ کې د بچو او دغه نه خو سوچ کوي کړه غاړو ګونګار او په دغه کې وکړي دا څنګه جج نه وکیلان چې دا ګونګار نشي به جن نه دی به ګونا نشي به جن دی دا څنګه خلک دی چې ادایم دی خدای سر میلو دی کدا ساده میلو دی څنګه به ګنا دی یو میاش خدای دې په لګ یو انسان په خپل په مرزه په موټر سایکل سور شي او هغه لاړ شي نو تاسو دا تاسو کوم دا څنګه دا څنګه هغه واقع دې له خلکو وي په لز د روپیا سو کا واقع دې وي یو تا دا به زر دې خپل خاون خواته لاړ شي نو سو اجازه مانه سره غلطی شو دا سو وجه ما دا کار وکړه اما خاون وځه سنم نه خبر مال کوم قسمونه چې صرف دا الک مال راغله زمانم چې دی مال راغله دی خدا سي زده نه څه خمج دی مال په کومه طریقه په کوم خیال راغله خو دا می دی وچ دا ما د ترور زی دی او دی الک سره ما بس چته ملي دل او گپ شپ می ورسره او بس دغه ملي دل او ما وچ بس مال څه پته چې دا بدی دا کس کوي او دا بیا د فراډ کیس کوي دی به نو بس ما سره راغو به جوسوس کو لس منټ تیر کړی لس منټ قسم قران باندې ها کوم په دی کوم دغه تیر کړی را سره او بیا زمانه او ته زمانه مو به ذکر لرین کوم زمانه موبایل کې پیلس نشته او زمانه هو ته بار دی خزل زم ما په موبایل رنګ کړو زم ما سیمه پکې استعمال کړی نه دی دا موږ په قسم قران کو دل تم کو جج هم کورسته دا خبره موږ قسم په قران کو چې نور دستنم خبر نو یو نه دی خو زیاتې منسوبې نه دی لکه دې منسوبې نه دستنم خبر نو اوس وی بشل لکه روبیا وز کم دینه راوړ موږ سر دون نه خزې ستا چې ملاو شوې دا کم خزې چې دا غا کړل اپرات کړل دی پورې سو په زلالم کو سی قران مجیدونه ما پسې ما پسې د پدې د کوم ځما خامن بي ګلاد هغه وز قران مجید نه زسم نه مال بس پیسې راکزه پیسې پی جان سو نه پیسې راکزه شل لکه روپې غواړي دا غي خزه خلاف څه ویل غواړي چې څه وشي دا غي خلاف زم چې دا څنګه خزه دي دا غنه لاج د دا څنګه خزه نو خلک قپا کوي یو بي ګنا خلک دا څه کوي یو ما شومان نه خپل بلا خزه یو خاون بي زه بي ګنا در په در خبر په سر ته ما وې چې چا کور و چې څنګه چې چا د خوشاله کوري که هم له 100 روپیا مرانه مونږه په هغه خوشاله پای مونږه خپل کوچون تیرولو اوس ته کله خلک راځي کې دا یو د بل پیغور او د خبرو نه دا څنګه خلک دی چې بیګونا خلک نه غي دغه کسي
بیگونا سوزی او تاسو سو کوس مدد کوي دا زګی صاحب سه مینه ایم پی ایچ د سراش دلته دغه سو کی چې د خزی خلاف سره کاروایی وکي ایدا چې چا لوای بس هغه تختی زیخ د سوق نه زبا سوق د چا سوق غری شي بس هغه د خپل ځان شي سوق هم د چا نشته او کنده چې نور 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 چا ته داس ویل د چا شي بیا چا سره ټین تیر څنګه د خپل ژوند دی راي پنده کله په کوم ورځ باندې د چا شي ته خوش پم پکې کله راځي تاریخ کې مختلف دغه بیا د څنګه چا ژوند دی راي نه لکه دا یو میډم دا خاله دی را ل دغه کو دا میډم خاله دی را دی جړیا پر خور میدا خور می جوړه شی و د سې د خوې خو کی دار ال راش دی رالو دالر دام سم کوي طالب الله پاک انصاف دا خبر بستا بنو چې طالب الله پاک انصاف در کی زه خود استم نه خبر بل متعلم هم دغه څه خو دی رالو کول خو دی رال طریقو خو دل تراش هم تر ال بیا هم سناسره کی عزت مو کی رسم خو دی وسر خو کی که څوک سره اړیکه کوي په کوم نمبر به سره اړیکه کوي لمبر د سمو سره دا شروع کوم انصاف دې چې موږ له نن ملایي دې ماشوم پر علاج سونه خرچ راځي پدم ډیر راځي ډاکټر لته موږ سونه پر راځي په قبل زمیا ته کال علاج هغه مې نصیب دې خپل دې کړي بد شو کړي بد نه پاغ جټکا راځي نو هغه مې نصیب خپل دې کړي بد شو کړي بد نه شو پد خو په سر ټول پامن دې ټول پرمان لاندې راځي سو کوم کار یو ډاکټر کوم دا وایي ان غړ غړ دا کوي پوز نه چک چک ویني دا خلی نه ویني را به یي خپل خپل په پوز ویني غورځي یو مزګور یو لو جار یو نو سو کو وا جار و نو نه مو نه سو کو لې شو یو نو پولیس انسان کوي نو جنج انسان کوي نو وکیلان انسان کوي را سره څوک مو انسان نه کوي ترین تاسو ته دیو خبري واره دی دیو ماشوم دی زب کوشش کوم په دې ویډیو کې دیو دا ماشوم هم اچرم او ډیر واړه واړه ماشومان دي کدی دې ماشومان ته تاسو کوره حیران بشه چې نن هم دې ماشومانو کپڑے شته نه جامې شته او دا کوم ماشوم چور سره غلې و دې خودل تنه کې نه تاسو سره دی ویډیو هم خیم چې دا غې د پوز نه وینه هم باید چې کله ما ته کال وکم دا بالکل ماشوم دل تکینه دا را دیو ماشوم الګ دې که تاسو ته وګورئ زب کوشش کوم چې په دې باندې بزه کیمرا چې کومه فوکس کومه نو تاسو دا ماشوم وینئ چې دانی په دمانې هم دی وینې ته هم ځي دا کپڑے به تاسو هم وینئ چې په ډېر بد حالات باندې دي بیا د نوخار نه پینډۍ ته روزانه راتلل بیا په پینډۍ کې دا کیسونه دل د لړا وهل دا ډېر زیات ګران کار دی بیا هلته هلته نه سوال کول دوه درې ورځې مخکې د هغې دپاره پیسې راغونډول بیا د هغه دنه په ګاډه کې کېناسته بیا دلته بیا په پینډۍ کې څوک نه وي بیا دلته په زبان کې هم ډېره دي نو مسله وي لکه اردو چې څونه کسان اردو وایي بیا د کمې ښځه چې دوی سره فراډ کړی دی دا هم اردو وایي نو دې ته ډېر زیات مشکل وي چې هغې سره کمیونیکیشن وکړي داسې فراډونه په راولپنډۍ اسلام آباد کې یا موږ ګورو پنجاب کې د پښتنو سره ډېر کېږي خلک پکې خودکشی کوي موږ روزانه وینو چې څوک سمندر ته دانګي څوک سیند ته دانګي د هغې مین وجوهات دا وي چې داسې مسایل کې ګیر شي چې ستا خوا ته یو ماشوم څوک راولي او ته د هغې سره د دوستۍ په وجه باندې ته په هغې باندې روټۍ هم وخورې کانه پې هم وکړې او د هغې باوجود هم پولیس په تا باندې کیس وکړي بیا ته درې کاله بې ګناه په جیل کې پروت یې بیا څوک ستا څوک ویم نو او د هغې باوجود هم بیا ستا نه څوک شل لاکه غواړي نو ډېره زیاته ګرانه ده نو د بلې ویډیو پورې ماته اجازه راکړئ د الله په امان.